السلام علیکم یو ځل بیا زه محمد داود خان کاکړ پروډکشن ټیم سره کنټا پیر زخه بيټي بولان زخه ستاسو سره مخامخ یم مرسنن کوم دوا درانه ملوانه دی ول درون ملوانه کوم دی نصر الله زهري صاحب کوم دی د پښتونخوا ملي پارټي سره تعلق دی د دا ټیم ام ان ای دی بلوچستان اسمبلی زخه تاتر کله یو سر او سره کوم دی اکرم ترین صاحب کوم دی ته ځانګار دی او مسته تجزیه کی اکثر اتا ته مرکلا وی سر نصر الله زهري صاحب اول خبر دا کوم دا تیر پنځله شروع کی ته قرنطینا کی وی ته کرونا سو وی نو بیا اوس خدای ته صحت تر کی دوباره کرونا کوم دا غمر ز خطا ته شکست ور کی ته جوړ سو دا ستاس کوم تجربات دا کوم ټینګ ست بیمار وی دا اول سر کې شیر کی بخښنه غواړم دا بو بس جی بالکل بسم الله الرحمن الرحیم تر ټولو مخکې خو زه ستاسو د ټلویژن ډیره مننه کوم چې تاسو موږ دلته راوغوښتو. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې له تیرو کمو بیش دا شپږمه میاشته په ټوله نړۍ کې د کرونا وایرس وبا دا چې دا ټیمې شاوخوا اویا لکه کسان څخه زیات د دې ناجوړۍ څخه متاثره دي او د څلور لکه څخه زیات انسانان د دې سمړسو او زموږ په ملک کې چې کم سرکار کم فیګر وړاندې کوي هم د دې مطابق په زراو خلک مړه دي او شاوخوا اوس نږدې یو لک کسان د دې ناروغۍ څخه دا ټیم ناروغ دي. زموږ په صوبه کې هم تاسو ته معلومه ده چې په زراو خلک متاثره دي او افیشل خو ډیر کم دی ان افیشل چې کم خلک مړ دي دا په سلګونو په تعداد کې مړ دي. نو دغه رنګ ما په خپل د اول سری راشي ډیر احتیاط کوي او ګلوز او ماسک می تړی خو بد مرغ زموږ کار یا زموږ جواب داسې دی چې د ولس سره زموږ تړون دی خامخا په یو نه یو طریقه باندې کله موږ فاتحې لولاړ سو کله بل چیر ولاړ سو کله یو غم و شادی وي. نو له بده مرغه زه د اختر څخه مخکې د دې مخکې زما زوی وحدت خان و هغه پازیټیو سو بیا چې موږ ټیسټونه وکړو نو زموږ د فیملی شاوخوا یو اته نه کسان پازیټیو سو. بیا موږ 15 ورځې په قرنطینیا کې تیرې کړې او په دې شپو کې می موږ اول وار د ډاکټر صاحب شیرین خان سره مشوره وکړه او هغه راته وویل چې تاسو کورنټاین سئ او بیا په کور کې د هر شپږ غنټې بعد تاسو پینډال دوه دانې خورئ او بیا د غرغه یو انټي بایوټیک راوښه د ازومکس 500 mg دا خوري د ورځې یو انټي بایوټیک نوم څه ازومکس او 500 mg دا تاسو خورئ اور بیا دغه رنګ کم چې وټامن سی کیلشیم ګولیانې دي د وټامن سی هغه خوري فرش فروټ خوري او دا رنګ اول څلور پنځه ورځې فرش فروټ کې کمز نه ده. مثال هر فروټ چې اوس چې د فروټ او میوه چې کم شي ته وایي نن سبا آم دی نن سبا مثال دغه دی او زردالو راغلی دی اوس چرای راغلی دی اوس چې دی نورې د بلکې د ټول د د دې د میوه اوسګر سر موسم شروع دی نو هغه میوه می استعمال اول څلور پنځه ورځې خو سخت په بدن کې دردونه وو بیا تب میوه ټوخی وو خو د خدای په فضل سره موږ په دې ورځو کې مکمل ځان کورنټاین کو خپل د کمپاوند سره بیخی نه وتلی وو هیچ چا سم نه ملاو سي مینه می ځان ته څوک پریښودل ولې چې دا توانی خبره وه او دا رنګه د خدای په فضل سره موږ څوار لسورځي ماتیر کې ما بل بچي چې هغه دواړه موږ نیگیټیو سو زموږ د فیملی نور ممبران لا تر اوسه پازیټیو دي هغه اوس برابر دي یو قسم علامات نستا خو برال ان شاء الله پر اروان سو شپو کې به دا غیم ټیسټ کوو دا ان شاء الله ګمان دی موږ امید دي چې دا غی ټیسټونه به نیگیټیو راځي. زما خپل خدا دغه دی چې دا یو ډیره سخت نه جوړیله موږ تاسو وینئ زموږ ډیر شناخته خلک ډیر معتبر خلک ځکه اوس دلته په زموږ په دې صوبه کې نمونه واخلم د سردار مصطفی خان ترین رنګه سړی د سید فضل آغا رنګه دا رنګه د هاشم خان پانیزین رنګه دا رنګه د سردار دور محمد ناصر رنګه پخوانی وزیر دا رنګه د مستونګ سر زموږ د بی ان پی منظور بلوچ صاحبو
نور دارنګ په درجنونو سپینجری مشران د دې سمړسو او مجوینو چې په اسپیټالو کې خلق پراته دي زیر صاحب ستاله دي تجربه زخه د اولس برنه استفاده کی یقینا لکه څنګه چې په دنیا کې دا ټیم کومه فګرز دي کنه مثال په دنیا کې د اویا لک زخه زیات کسان پوزټیو دي څلور لک اته زر کسان د دې زخه مړس په دنیا کې پاکستان کې څنګه دا ټیم پوزټیو کې سونه ځکم دي یو لک اته زر دي کنه دغه رنګ 2000 یو سل دوه اویا کسان په پاکستان کې د ناروغي زخه د بيماري زخه مړ دي کنه دا درته وایم چې دا ټیم له دې مرض زخه له دې بيماري زخه تازه ته په دې ناروغي کې ته اخته سوی بيمار سوی به تازه ریکور کې جوړ دکی ته دا خبره کوي چې دا سخت ناروغي ده کدا اسانه تیرې دی سي نه دا چې دې ګوره اول د دې دا دی چې سړی په کار نه دی په دې ناروغي اخته سي ولی اخته کیږي د بی احتیاطی انسان اخته کیږي ور اول دنیا کی ماهرین دا وایي د طب ماهرین دا وایي ډاکټران دا وایي او دا وخت موږ یوازې د ډاکټر په خبر عمل کوو د طب د ماهر په خوله به عمل کوو چې هغه ته د ارڅ معلوم دی او بل د هیڅ خبره به نه منو ډیر خلک وایي مختلفه خبرې کوي بی اصول خبرې کوي او دغه خبرې کوي چې دغه د دې ناجوړي سره تعلق نسته بس یوازې د دې علاج سماجی لريوالې دی د خلکو سبب په فاصله کې نه روغبړ بنه کې د لاس روغبړ بنه کې د غیج روغبړ بنه کې نږدې ناشته بنه کې او د پکور بکشې نه زیات کوشش وکړي چې پکور کې کښې نه او ټایم چې دی بیانک د باندې راوځي هجوم ته مزه خلک به مکمل دکانداران به ایس او پی منی دغه به ترانسپورټران به ایس او پی منی کنی تاسو یې دلته چې دا په برازیل کې د ورځې 1500 کسان مړ دي په امریکا کې په لکونو انسانان مړ شو زری صاحب اوس یو دا شیم دي کوم زیات کې پړل کې خلک دي کنه یا زیات د کوډ خلک دي دا د ویب طبقه دا ټیم اکثره دا خبر کی چې دا ناروغي څه کوم دا وایرس کوم دی کرونا وایرس دا ستاینه هغه قسم نه نه دا زستا او مخ ته ناس ما چې ما باندې رالې زما د فیملی یو ولس ممبران په دې ناروغي اختص و سم دا ټیم اته کسا زما په فیملی کې پازیټیو دی کوارنټاین دی سخت کوارنټاین دی دا غي پاغي نه جوړی ته په ما تیر سو تب بیا د بدن درد بیا ټوخی بیا ساه بندیدل دا ګر خو په ما تیر سوی دی زموږ په خاندان دا روانه ده زمو ډیر عزیزان دوستان ملګری د شاریان مجوینو چې په هسپتال کې زه دروښم دا درې کسان په شیخ زاید کې داخلو دا منظور بلوڅ داخلو ستا اسسټنټ کمشنر وکیل کاکر صاحب نن یې وسه جنازه د مړسو اشم خان پانیزای وو دا کسان د دې وجې مړسو چې وینټیلیټر نو نن زموږ د پارټي په اسلام آباد کې د پښتونخوا ملي عوامي پارټي ضلع سیکریټری حاجی عبدالقیوم چې ډېر سوشل سړی وو ډېر یو قسم نظریاتي سیاسي کارکون وو ډېر ډیوټیډ سړی وو د دېش 15 کال راځي نن هغه سړی په اسلام آباد کې مړ دی په اسلام آباد کې مړ دی او په اسلام آباد کې مرګ د دې د وجه وو سو چې هغه د پاره وینټیلیټر نو په اسلام آباد کې په پیمز کې وینټیلیټر نو ولی وینټیلیټر ګردا کوپای او نور مریضانو چې یو سړی په اسلام آباد کې د نو وینټیلیټر لوجي د کرونا وایرس پازیټیو اجی عبدالقیوم مری وکیل صاحب مری بل منظور بلوچ مری نو مطلب دا دی چې سرکار سره یو بندوبست نه ده یو بندوبست نشته اکرم ترین صاحب ته ځانګار مخکې تم ستځي کړی دي مثلا دات کوم مرض دا تم دا ناروغي ده په پران اړې کې د بغد دنیا کې ده او د خلک کوم دی پاکستان ګورنمنت دا ته موجوده ګورنمنت ایس او پی کوم جوړ کړی دي عوام ته ډیر هغه پوری هغه نه فالو کوي که په شار کې وي که په کور کې وي که په مارکیټ کې وي که په هر ځای کې وي خلک سوي پر یو ځای کې په قطارو کې وي هجوم کې مجموعه کې باغو کې دي خلک سوي هغه خپل ځان احتیاط نه کوي دا بارک ته څوایې غن ته کول بسم الله الرحمن الرحیم ټول څه مکه ست ډیر کور ودان چینن د یو ډیر زیات امپورټنت موضوع دی پراب باندې مش خبرې سره کو تو ته ګوره دا ټیم ک موږ د حکومت ایس او پی یا د حکومت پلانینګ یا د حکومت کم طریقه کار دی د کرونا په والی سره دی چې هغه کم شی واضح کړی دی
یقین وکړه د اول ورځې سی واخه د نن ورځې پوری ز په زیاتی طور پر د دې شی سره په هغه انداز په هغه طریقه باندې نه مطمئنه چې په کوم انداز باندې د دې د پاره موږ مخنیول کولای شو. د دې اوله خبره دا ده یو خدا کرونا وایرس چې پاکستان ته رالی هغه ډیر زړې کسي دي پر دې باندې موږ ډیر خبرې هم کړې دي ډیر ډسکشنز هم سوي دي ډیر بیس هم سوي دي چې تفتان بارډر څخه دلته رالی پر تفتان باندې هلته د دې لپاره یو بندوبست نه وسلو هغه سالډ بندوبست دې شي دپاره نه وسو او دا شی په دامل کې په دونه غټ انداز په دونه غټ لیول باندې پیلاو سو او په دونه کم ټایم کې پیلاو سلو چې دا زموږ دپاره واقعي د سوچ خبره ده. نه صرف د سوچ بلکې پر دې شی باندې موږ له یو سنجیده فکر پکار دي چې هغه فکر موږ وکړو چې د دې مخنیول به موږ څنګه کولی شو. بیا که د اول ورځې سوا کې لکه څنګه چې زیر صاحب وویل چې د شپږو میاشتو د اکثره روانه ده څلور پنځو میاشتو پاکستان کې تقریبا دا پر پیک باندې روانه ده که موږ د اول ورځې سره واخو د نن ورځې پورې چې موږ په دې شی باندې سوچ وکړو زموږ کم پلانینګز دي موږ په خپل پلانینګز کې دا ټیم ډیر زیات پریشان وي ډیر زیات کنفیوز وي کله مو څه وایي کله مو څه وایي کله مو څه وایي کله مو څه وایي SOPs ډیر شي SOPs دي زه په هغه شی باندې بالکل زوم چې په دې په کار چې په دې باندې عمل وسی لیکن د بدبختی خبره دا ده یا د بدقسمتۍ خبره دا ده دا اوس نه ده ډیر وخت څه که زه تا ته وایم چې پاکستان جوړ سوی دی دغه ټیم سې واخې د نن ورځې پورې په پاکستان کې همیشه د فیډریشن مسلې را روانې دي او چې دا د فیډریشن مسلې ستا په ملک کې چې دونه زیاتې راسي داغه څه نقصان دا شی سي چې زموږ په ملک کې خدای نه خواسته ډیزاسټر راسي یو وبا راسي یو طوفان راسي نو داغه چې کم منیجمنت دی هغه په هغه انداز په هغه طریقه باندې نه وسی چې په کم انداز په کم طریقه باندې زموږ د حکومت سې اسپیکټیشنز فرض د دې زتا ته مثال درک تو ته ګور په کرونا باندې چې څه ټیم د دې سٹارټ د پاره چې د لاکډاون خبرې کېدلې د دې د پاره د پابندیان خبرې کېدلې د یوسف پیس خبرې کېدلې ستا سند ګورنمنت په یو لار روانو ستا کې پی کې په بل لار روانو او ستا بلوچستان پر بل لار روانو پنجاب پر بل لار روانو فیډرل بل څه ویلې تو ګور دا چې دی دا بیسیکلی دا داسې شی دی چې دا په میان کې کنفیوژن جوړ او چې څونه تخپل عوام خپل پبلک په یو شی کې کنفیوز کوي یا ته پریشان کوي دا هغه سبب رزلټ درازي چې عوام به نور زیات سایکولوژیکلی دا غسر ډیر زیات کمزوري سي او کچیر ستاوام ډیر زیات سایکولوژیکلی تور پر کمزوري سي نو یقین وکه چې انسان درشه سره مقابله کولای سي فایټ کولای سي د انسان د شي مخ راګرځولای سي لیکن انسان چې ذهني تور پر کمزوري سي داغه ازهني وجود چې تبرته بالای هغه پر خپل سټیج باندې راولي دا ډیر زیات خواریم غواړي مهنت هم غواړي او ډیر زیات افورډم غواړي نو زه دا وایم زه په کار دادی چې تمام تر ووسم د مسر ټایم ستا ووسم د مسر ټایم کوم چې د دنیا چې ډیر زیات ترکی په زیرم مالک دي کوم چې امریکا او ګورو کوم چې اټلی او ګورو کوم چې دا تر جرمنی او ګورو فرانس او ګورو دا ټیم د روس چې کمالات دي اغه لاندې ډیر ډیولپ مالک دي الت چې دا کرونا کم تبای مچاو کړي دا کم طوفان مچاو کړي دي کم الت مرګونه کیږي اسونه خلک د دې شي افیکټ سي وي بیا هم په پاکستان کې حالات ډیر زیات بهتره دي لیکن په کار دادی چې موږ ګرد یو د بل سره لاسونه سو او موږ 1 سالید پالیسی او داغه سالید پالیسی د وجود د پاره د امپلیمنټیشنز د پاره موږ تمام تر ادارې پاغه شي کی راولو او چې هغه پاش کړی دي اوس دا ټیم حکومت تر بازه حکومتي اقدامات ستوم دی وکړه هغه وکړه نن هم ډاکټر یاسمین څکما دا پی ټی آی د پنجاب د هیلت منیسټر د صحت منیسټر دا هغه د ډبلیو ایچ او خط ور راځل وی چې دا ټیم د پنجاب څکم دی هغه د خطرې غنټې ورک به چې پنجاب دا ټیم ډیر زیات خطرات د کرونا د مرزان نورم بډي په سپیډ سره بدو زیاتیږي تاسو مزید بل لاک ډاون ته ځي مخکې لاک ډاون دا مرزونه به دومره تیز سره نو روان مخکې به 1500 ډیلی به پاکستان کې به دومره پازیټیو کیسونه راکل اوس 2000 4000 5000 6000 پور دا کیسونه لاړ بالکل آیا هغه دا وای چې دوباره به لاک ډاون ته ځو بالکل نن اولس ته څه کول په کار دي اولس احتیاط نه کوي په اسوپیز باندې هغه عمل نه کوي ته د ګور زدا څه خبرو کوم یو شی ډیر زیات د ارشی د پاره د ارشی د پاره په کچیر ستا په ملکی یا سب معاشري کی یا سب صوبي کی یا سب کمیونټي کی کچیر سوشل مسله راځي یا پولیټیکل مسله راځي یا اکونومیکل مسله راځي دا اری مسلې حل چي داغه اگر داغه ګراوند ریلیټیز ډیر زیات ضروری دي چې په ګراوند ریلیټیز باندې سر خلاص کی دا ټیم ته د ګور لاک ډاون خدي لاک ډاون ګور د لاک ډاون امپلیمنټیشن شدي دا موږ د امریکا سره د جرمني سره د فرانس سره د ایتلی سمج دل تراوستي آی اغه دونه ډیولپ مالک دی اغه ار چاته موږ په هغه انداز په هغه طریقه باندې په دې ملک لاک ډاون کولې نه سول کڅ تر چ پاغه ملکو کې وسو بیا چلو لاک ډاون دی وس لکاول بار چی لاک ډاون او لاک ډاون ډیر زیات سختولو زدا وایم زو پکړه چې 10 15 ورځې فل لاک ډاون سووي وي د دې ټوټل پیریډز ما خاصه 14 سی 16 ورځې دي د 14 16 ورځې کې دا شی ختميږي یا فل لاک ډاون کړي ته د ګور زتا ته شی وکم سار د اتوبو جو سی واخه درو بجو پوری لاک ډاون فل ریلیکس وس مخ کې سار د اتوبو جو سی واخه در 15 بجو پوری لاک ډاون ریلیکس وس په 15 بجې به ته بازار لولې په بازار کې به څونه راشو یعنی یو سړی چې په پښپښ بجې کوټ کلی هغه په 15 بجې چې سړی پراته دی هم دا
حکومت هم تاسو متفق نه مثال ته 15 ورځې مکمل لاکډاون کوي ستا بارډر هم بندېدل غواړي ستا چې کوم هغه ولس چې هغه د ډیلي بیس باندې پر روزانه باندې ګزاره کوي هم هغه ته په هفته کې دوه ورځې روزانه ملاو سي هم هغه بیا هفته تېرولی شي مثال که ته 15 ورځې لاکډاون وکړي له هغه اوس په جیب کې لس روپۍ نهسه دا خلک لوژ بیا دا لاکډاون 100 ورځې وکړي مطلب حکومت لاکډاون 100 ورځې وکړي دا پروژه کې چې دا لږ ریلیس کړي تر 15 ورځو پورې د 15 ورځو مخکې څو ورځو پورې لاکډاون څه تره لاکډاون زه تا ته وایم ته د ګور یو سړی دی هغه خپل بزنس لځي یا هغه خپل سیټ اپ لځي هغه سړی یو ته ته بل فرصت خپل کوم پر 15 بجې بندې زه خپل کوم پر 15 بجې بندوم د خپل افیس پر 2 بجې بندې هغه خپل کور ته پراته بجې بندې دی د دې چې ته ټایم ورک چې 15 بجې به تی خامہ خبندوي د کوټې دونه کښنی شار چې د شلو لو کسان د پر غالبا د جوړسو د څو کسان د شلو لا کوز ما خرج دی جوړسو وز دغه باندې هغه د تقریبا درې کسان پر جوړسو وز دغه باندې خلک ستې په کوټه سلويش لکس بابا ویو د سلويش لکس زیات دی آبادی خلک په دې کې ووسی نو دا دونه کښنی شار دا دونه تنگ روډونه دا دونه پر دې باندې چې یو دم ته دا ګرد جمهور ایله کې نو د خلکو سالي په دې کې څنګه احتیاطي تدابیر کېدل زری صاحب مثال بیا اکسپیکټیشن تازه خمر ډالر زکه چې تبه یو صحیح معلومات باندې ودا او ولستغه سمت وار کې تخپل د ناروغي زخه راتیر سوی نو زکه دا ټینګ څنګه پاکستان ولستي غا پیسې پیس باندې تر دې حد پورې عمل نه کوي څه کول په کار دي کنه ګوره دا خبره دادا چې حکومت بداسي لاري چاري ټاکلې چې د خلکو د شعور او د غایې د پاره ننم په اطرافو کې ورسه خلک چې دی په دې باندې بالکل دغه دی نری خبر چې کرونا چیشته دا د حکومت دا ذمہواری ده دا د علماي کرامو ذمہواری ده دا د سیاسي خلکو ذمہواری ده چې هغه په ولس کې ولار ستاسو خبره پر کو عظیم صاحب پلان اسلام علیکم عظیم صاحب جی سلام آپ کو ویلکم کہتے ہیں پی ٹی یو کوئٹہ سینٹر جی بولیں اچھا سر جی بات یہ نا کہ کرونا پاکستان میں بہت زیادہ پھیل چکا ہے اس ٹائم اس کا روک تھام کرنا تھوڑا مشکل ہے پاکستان کا پورا عوام بہت پریشان ہے سماجی کارکن سوشل ایکٹیوسٹ کیا کرنا چاہیے کس طرح اس کو روکنا چاہیے دیکھیں یہ کرونا ایسی چیز ہے جس کو چلے نہیں جانا ہے رہنا ہے ہمارے ساتھ اس کے ساتھ ہمیں جینا سیکھنا ہے سوشل جو کمپلائنس ہے اس کو کرنا ہے اب آپ دیکھیں 2009 میں جب سوائن فلو آیا تو وہ سوائن فلو کا مطلب تھا H1N1 H1N1 جو ہے وہ گیا نہیں آج بھی موجود ہے آج بھی موجود ہے اور جب H1N1 فلو ہو جاتا ہے تو وہاں پر مورٹیلٹی بہت ہائی ہوتی ہے دیکھیے سب میں بہتر جو چیز ہے کووڈ کی وہ یہ ہے کہ اس کی آپ جتنے 100 سال میں فلوز آئے ہیں اس میں کووڈ کی مورٹیلٹی اور دوسرا ہماری مورٹیلٹی سات کنٹریز کی ایز کمپیئر ٹو یورپ اینڈ یو ایس اے بہت کم ہے اس سے ہمیں خود کو محفوظ رکھنا ہے فیملی کو محفوظ رکھنا ہے اور گورنمنٹ کی مدد کرنی ہے ٹھیک اچھا عزیز صاحب یہ بتائیں اس کا ڈرگز ویکسین کب تک ایکسپیکٹڈ ہیں کہ پاکستان میں آ جائے گا تاکہ اس کا روک تھام ہو سکے میں سمجھتا ہوں ستمبر تک آ جانا چاہیے آپ کیا کریں ستمبر تک جو ہے اس کی ویکسین آ جائے گی ہاں انشاءاللہ تو اس کے بعد جو ہے جو یہ کرونا وائرس ہیں یہ مرض جو ہیں یہ اس سے ختم ہو جائے گا پورے پاکستان سے دیکھیں نا یہ جتنے بھی فلوز ہیں تو ان کے لیے ویکسینز ہیں اگر ویکسین اگر لوگ نہ لگائیں گے تو اور بات ہے جب ایک بار ویکسین آیا تو پھر دوسری تو بات یہ ہوگا کہ لوگ اس کو استعمال کریں تو پروٹیکشن مل جائیں گا مگر اس وقت جو ہے باڈی کی امیونٹی لیول چاہے بچہ ہو بڑا ہو ضعیف ہو اس کی امیونٹی لیول کو ہائی رکھیں آپ کرونا سے انشاءاللہ بچے ہوئے رہیں گے امیونٹی لیول کو کیسے ہائی رکھیں گے اس کے کیا آپ سجیشن دیتے ہیں دیکھیں خوراک ہے اس میں چیزیں جو ہیں جیسے بار بار بتایا جاتا ہے کہ ادرک کا استعمال کریں لہسن کا استعمال کریں کوئی سنا پھکی ہے وہ استعمال کریں شہد کا استعمال کریں یہ ساری چیزیں ہیں جو برسوں سے استعمال ہوتی آئی ہیں اچھا عزیز محمد صاحب اس ٹائم پاکستانی عوام جو گورنمنٹ موجودہ گورنمنٹ نے SOPs بنائی ہے
उस एसओपीएस पे इतना ज्यादा अमल नहीं कर रहे हैं अवाम, उस वजह से भी ज्यादा फैल रहा है। नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है, देखिए गवर्नमेंट अपना काम सही तरीके से कर रही है, हमें जो है वो इस वक्त नुक्ताचीनी करने की जरूरत नहीं है। सरकारी गवर्नमेंट भी मैं अवाम की बात कर रहा हूँ, अवाम एसओपी पे अमल नहीं कर रही। अवाम को करना चाहिए, बिल्कुल सही कहा आपने, अवाम को करना चाहिए और सरकार के साथ ताउन करना चाहिए। आप क्या कहते हैं, आप क्या पैगाम देना चाह रहे हैं पाकिस्तानी अवाम को, जो मौजूदा गवर्नमेंट ने एसओपी बनाई है उस पर किस तरह अमल करना चाहिए? उस पर अमल करें और अपने आप को और अपने जो है फैमिली मेंबर्स को महफूज रखें, इंशाल्लाह ये दिन जो कोरोना वायरस के हैं ये टल जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, उसमें एक बात ये है कि इस टाइम जो बच्चे हैं या बूढ़े हैं वो घर में बिल्कुल कैद हैं, 3-4 महीनों से बाहर नहीं निकलते हैं, कई लोग इस टाइम साइको हो चुके हैं, बहुत ज्यादा परेशान है इस मरज की वजह से, तो आप क्या कहना चाह रहे हैं, क्या उनको किस तरह उनको कन्विंस करना चाहिए, इतनी बड़ी बीमारी भी नहीं है, बहुत सारे लोग ठीक भी हो चुके हैं? नहीं नहीं वो ठीक हो जाएंगे, थोड़ी सी धूप वगैरह भी जरूरी है, घर में किसी ने किसी को बंद नहीं कर देना है, मगर सोशल डिस्टेंसेस रखने हैं, जो गवर्नमेंट के इंस्ट्रक्शंस हैं उसको फॉलो किया जाए। और बहुत बहुत शुक्रिया आपका मुझे लाइन पे लेने के लिए, बहुत बहुत थैंक यू अजीज साहब, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। داو ازمیمن صاحب چې د دغه پوره خپل رونا په واچ ول وزیر سبستاګر تبیر اعظم چې لکه څنګه چې دا خبره وکړه چې پاکستانی عوام دې په سو پیز په کار چې عمل وکړي کنه، او تام تقریبا دا خبره کوله خپل خبر کوم اوس خبره دا چې سرکار به تاسو ګوره د لاکډاون خبره وکړه پاول شپو کې چې په پاکستان کې بیخي لږ کې سنو مکمل یو قسم دوی ول لاکډاون چکه کیسونه 15,000 تراله وای سمارټ لاک ڈاؤن بالکل چې 15,000 تراله مکمل لاک ڈاؤن ختم دی اوس خو خالی یو قسم دوی شټ ڈاؤن دی لاک ڈاؤن خو نه دی مطلب ټول ولسونه خلک په بازار کې په دکانو کې یو قسم مات خو په دې شار کې دغه یو ماسک چې دی خلک نه استعمالي په هجوم کې په دکانو کې په موټرانو کې نو دا ګوره دا خو ورځ په ورځ دومره زیات روان دی دومره زیات خورېدلی دی په خلکو کې چې ما او تا تصور نشو کولی او خلک دا دې مري او خلک به دې باوجود هم احتیاط نه کوي او بیا د دې ګوره خلکو ته موږ دا وایو چې تاسې دا سوچ کوئ چې موږ به ناجوړه سو موږ به هسپتال ته یوسو تا هسپتال په پګرد صوبہ کی تاسو په کوټه کې یو ټیبی سنټوریم دی په بروري کې یو اغه د شیخ زاید هسپتال دی ورسې تاسو ویزټ وګورئ دا اوس کم کسان چې مړ دي په دا دوه ورځې کې داس خلک مړ دالته دا سلندر د اکسیجن د پارا سلندر نشته وو وینټیلیټر استا په ګرد صوبہ کې وو وینټیلیټر دی کاتم سړی را لای نه جوړه پاغه په وکی به یو خدای نه خاصه مري یا به جوړیږي او دا بل سړی بال تجی وینټیلیټر نسته نو دا ساده صحت سہولت سہولیات دي او موږ به چیرې لکه دو ویل اکرم خان چې یو طرف ته یورپ ته یو طرف ته امریکا دا داوی دومره ایڈوانس دي د صحت سہولتونه دومره مخته دي وینټیلیټران په زرا او په لکا ور سره دي اسولیشن روم ور سره دی سی سی یو ور سره آی سی یو ور سره دا مختلف مشت خو یو شیم نستا او د دې باوجود خلک چې دی احتیاط نه کوي خلک چې دی اسی بیا خبره کوي ګور دا مطلب تا کم یو پروزیل ورلې دار چا دا فرض چې دا خبره وکي چې ورور کرونا دا چې دی خوريږي په خلکو کې احتیاط وکي روغبړ مکوي اوس خلک را روان چا سره لاس ملاوي ولی لاس ملاوي ولی د غیز روغ بڑکې اوس په دې اخترو کې خلکو څه د دنیا روغ بڑو نه وکړه څه غیز یو بل سره ملاو کړي نن تو ورسه د زموږ علاقو ته ورسه چې په هر کلی کې څومره خلک په وایرس دي ګرد خلک تبي دي د ګر خلک بدونه درد کوي ټوخیانې دي او د وامه چې دي څوک ټیسټ نه کوي ولی چې ټیسټ وکړي هغه به ورته ته پازیټیو ته سولوشن ته ولاړ سه ته کور کورنټاین سه د نه کورنټاین کې نور خلک د کور کې یو سړی اختوي یو هفته با چې دي پوره کور په هغه اخته سي زری صاحب اوس مثال دا ټینڅ کوم دی نور ناروغي مراغلي دي لکه ټایفایډ سی
داغه رنگ څکم بیا د نس بیماری دي دا ډیر زیات راغلی دي کنه یي خدام دي بل څکم دا حکومت لاک ډاون کمپلیټلی هغه روان بیا د لاک ډاون ختم کی دا ټیم څکم لاک ډاون ختم کی ختم دي نو کله ونه لاک ډاون دا لاک ډاون ختم سو یا دا شکارو سو دا غلط وسو ور خبره دادا چې دنیا وکي لاک ډاون دا څنګه دي چې دنیا نه دی کړی نن ورسا په مکه کې مکه معظمه چې د مسلمانانو کعبه د خدای تعالی کور الته دی نن دا درېمه میاشت د خدای تعالی په کور کې چې دی بند ولاړ دی د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم روزه دغه حرم چې دی هغه بند ولاړو د تیر جمعه ایس او پی مطابق خلکو ته اجازه تر کې چې منځونه وکړي د مسلمانانو اوله کعبه په مسجد اقصی چې دی هغه دوه نیم میاشت بند ولاړو بل ورځ خلکو اجازه تر کې د ایس او پی مطابق منځونه وکړي مرشدې په شارو کې آیا دا فالو کوو بازارو کې فالو کوو بلچیرې فالو کوو یو دغه نسته بس خیر خیریت خلک مري مشفاتا ولا ورزو د ورځې دیش دیش پاتا وی دي څلوېش خلک مرسو نن چې دي دا رځ تور صدا کلیوالو سیمې ته ورسه دنیا خلک مري نه کلیوال خدای ته مدین ډیر پریشان چې ډیر داس خلک سپکل کی یو درې کسان حج تزيد هغه په چې قتل کیږي کنه هغه حج به وسی کنه وسی بر حج خبره دادا د سعودي حکومت زما په نس کې و شپ فیصله په د دومره وختو کړی دا موږ نظریاتي اختلاف دي د دې حکومت د پالیسیانو سره خو دا واره هغه اول وار دا وکړي د هغه حکومت شپ فیصله دا وکړه چې عمره پروژه کې مکمله بندیزه په ولګوي او مسجد حرم دا تر اوسه پوری د هغه مفتیانو علماو بند کړي حرم شریف د لوی د مسلمانانو تر ټولو مقدس ځای دی هغه بند سو نو چې مسجد الحرام د خدای تعالی کو نه سیاسي کارکون بیا ام پی اے دا ټیم ستړي خدمات هم دي ته څه وایي دا کال حج څنګه قناه لري کنه یار دا خو تر اوسه پوری خو سعودي حکومت په داسې دغه کې چې پر اروان شپو کې په دې فیصله کوي خو موږ ته چې دا اوس حالات وینو سعودي عرب کې هم کیسونه ډېر زیات دي زموږ په ملک کې زیات دي خو زموږ د ملک به خلک ورځي د انډیا به خلک مسلمانان ورځي د انډونیشیا به ورځي د ملیشیا به ورځي د نور ملکونو څخه ورځي دا ګرم ملکونه په کورونا اخته دي مثال کم سړی ورځي اول خو به دې کوي چې ورو دا کورونا چې دی نیگیټیو دی که پازیټیو رالی حج نو به ختل هغه خو نه سي پرېښو دی اچھا حج به بل کال وکي را روانې که خدای غوښته او بل کال دا ټینس کوم دا یو خو بجټ روان دی کنه دا بجټ څنګه روان دی بار بار مردام اور خالی په مې په میاس کې څکم دی 22 کرب په مې په میاس کې په دوه ستروز کې دونه نقصان اوس د پاکستان د ملک ته څه څکم دا بجټ روان دی دا بجټ په څنګه غي عوام دوست بجټ وی کب عوام دشمن بجټ وی څکم معاملات یې غو کور څه کوي نس کوي ته دا ګوره پر دې باندې څکم وو سپیس مبایس کیږي چې پر کوم پر دې باندې کم خلک کم تراته زی انالیسس یا چې کوم دی پر دې باندې خبرې اترې کوي دا هغه صدا شی ډیر زیات کلیر دی او ډیر زیات صفا معلوم دی چې عوام ته ریلیف ورکړل کېده زما داسې خیال دی چې دا ماته څه مشکل ښکاري دا یو وجه ده وجه دا ده ته وګوره زه دا وایم چې څه ټیم پېټرول موږ په 120 روپۍ باندې ګاډیان ته راچول په 120 روپۍ باندې چې کم ریټونه په هغه ټیم کې دار شغ روانو چې هغه ستاغه ګروسری لیول دی چې هغه ستاغه انډستریل سیکټر کې کم شان راځي کنسټرکشن سیکټر کې کم کام شان راځي یا چنور شان دی کم ریټونه په هغه ټیم کې روانو خاص اگزیکټلی و سم هغه ریټونه دي چې دا ټیم پېټرول په څلو راوي په باندې ورچې یو برنم په دې شي کې نه دی راغلی ته د ګور چې پېټرول ارزان اصول د دې مطلب دا دی چې ار شی ډایرکټلی یا انډایرکټلی د پېټرول سره ډیپندنت دی په کا دا دی چې په دبل ورځ باندې به دا ګر شان ارزان شي اغه نشته بل د بدبختی یا د بدقسمتی خبره داده چې پاکستان موږ په دا تیر وخت کې دونه زیات یو ډیپندنت ملک جوړ کړي چې موږ خپل تمام تر چکن موږ انډستریل سیکټر ولو انډستریانی تقریبا موږ باندې کلی موږ یا خو په چین باندې ډیپندنت سو موږ یا په دبي باندې ډیپندنت سو موږ یا په سنگاپور باندې ډیپندنت سو موږ یا په جاپان باندې ډیپندنت سو او چې سټ یې د کرونا وبا رااله یا د کرونا مرض رااله ګرد باډرام باندې ګر ملکونه یو د بل سره چکم د دی هغه ټریډ دی هغه بندي
دا ټیمز مش کم بزنس کمیونټي د چکم بزنس سیکٹر دی دا غو سرګس پروډکشن ستنه دا غو سرګس شي اوس بلفر ساته یو مثال در کوم چې دکان سیل به 2 لک روپی کوي هغه دکان نن سبا سیل چې هغه 60 روپی کوي یا 50 روپی سیل کوي نو چې 50 روپی بینک لواسي دا پی سی جستا سٹیټ بینک لدا پی سی جستا په دې باندې تمام تر ستا کلکولیشن کیږي په دې باندې ستا تمام تر د ملک نظام سیستم چلیږي نو چې په دونه کم لیول باندې ستا پی سی ال تروانی نو دې مطلب دا دی چې دا ټیم په ملکی پیسې ډیر زیاتی کمې دي نو چې څه ټیم په ملک کې پیسې ډېر زیات کمې هغه ټیم الته عوام ته ریلیف ورکول کېده ډېر زیات ما په خیال دي چې مشکل کار دی نو دا تمام تر شدي دا د پالیسیز ویکنسز دي او په کار دا دي چې موږ په دې پالیسیز باندې لکه څنګه چې ما تاسو ول مال د سترونګ فیډریشن دا علامت دي چې هغه تمام تر کایانه په اعتماد کې واخی او یو د بل سره لاس ونه سي او تمام تر یو داسي جامع پالیسیان جوړ کړي چې دا غوښته خدای نه خواسته مسله نشي جوړ دا غوښته مسله حل سي حکومت لګیا دي لیکن زما خاصه حکومت نورم کار کول پکار زیر صاحب سوری اتولا صاحب تلیم لای من السلام علیکم اتولا صاحب جی وعلیکم السلام اتولا صاحب تا تار کلای وای پی ٹی کوټا سنټر څخه ډیر شکر اجازه الله مزد من کو اتولا صاحب کوم دا تم ناروغي دا په ګرد ملک کی په ګرد دنیا کی کرونا ما مرض دی کنه او حکومتي لیول باندې کوم اقدامات ته ډیر هدا پورا اتا سی ټیک وکل کوم ولستي عوام دی باغو کې دا ناروغي به ډېر زیات سوله او ډېر زیات پریشان دي یعنی تاسو څه څه کول په کار دي پر حکومتي لیول باندې او عوام پر لیول باندې بسم الله الرحمن الرحیم اول خو الله نه دعا ده چې الله پاک دا وبا په خپل قدرت سره ختم کړي بل دا چې یو خو حکومتي لیول باندې دا دي چې اس او پی چې کم دي هغه باندې سختي وشي اور کم چې ماسک ته یا سینیټایزر استعمال لې یا کم چې سوشل ډیسټنسینګ دې هغه باندې عمل وشي چونکه ملک پورا بندول دا ډیر اغران خبره دا خاص طور باندې پاکستان غوندې ممالک چې کم دي ترقی پذیر او دې کې روزانه پیسو ګټلو والا خلک تي چې هغه روزانه کار تزي پیسې راوړي او بیا خرچه کوي او بیا دومره دوسر وسایل هم نه چې ذخایر موجودي وړه ډیر موجودي او چینی موجوده هر څه موجودي خدای دې حل نه ده چې د دې حالاتو سره موږ مقابله وکړو او دا کرونا سره سره اوسېدل غواړي اغه دې حالات اغه د څه طریقې سره چې موږ خپل ځانم محفوظ کو موبل موږ مور خلکم محفوظ کو او خدا نه خواسته دا وابا دومره پیلاو نشي چې موږ بیا لاکډاون طرف ته لاړ شو دا غو وجہ ده کبه بیا لاکډاون طرف ته معاملات لاړ شي نو حالات به ډیر خراب شي نو حکومت دې کې بالکل کوشش کوي او اوس په دې اس او پیز باندې چې ډیر زیاته سختي شروع ده بازارونو کې هم سختي شروع ده دې کې ډي سي او کردار یا اي سي یا دا بیوروکرات کردار ډیر هم ده نو ان شاء الله امید ده چې راتلونکي وخت کې بد اورځو کې به نورم حالات خشي او خلک به په دې اس او پیز عمل شروع کړي اتولا صاحب تاسو ماشاءالله ایمنه بیا پی ټی ز خصتا تعلق دی او مجدہ گورنمنت کې ته دا غي سه خان صاحب څنګه دی عمران خان صاحب پاکستان وزیر اعظم هغه ورځ دا خبر وک هغه خلک چې هغه د غربت د لیکر ځخه لاندې ځون تیری کم مخکې موږ 12000 روپۍ ورکې دوباره بیا موږ خلک تبا 12000 12000 روپۍ ورکو یعنی دا کم دی دا پیسې به دی خلک تبا ملاو شي او کله به ملاویږي بالکل 12000 روپۍ احساس پروګرام په تاسو کې ملاو شي وي تاسو یقینو کوي چې زماده کوم حلقه ده په کراچۍ کې نو زپاغه الکی کی کله چې د حالات خراب شو لاکډاون شو زمونږ ډیر سخت پریشان شو زکه چې روزانه ډیړې والا خلکو نو هغه سره پیسې ختم شي هغه بدون کورونو ته راتلل هغه به بار بار مونږ سره رابطه کوله او مونږ چون کې عام خلک یو نو مونږ سره به خلک ډیر زر ملاویدل زمونږ کورونو مخه ته بناسو بیا مونږ پرایم منسٹر څخه مطالبه کړ چې څومره زر کې دي شیدا دی وشي اوس بیا مونږ په دې کوشش کیو مونږ بار بار چون کې مونږ دلته موجود و اجلاس شروع د قومي اسمبلی نن سبا ورځو کې نومون پرایم منسٹر نے سمنا دا ڈیمانڈ کو زور و شور سرا چې دا فوری طور باندې وشي دې کې ورځ ډیر ضایع نشي فرض کرو 8 سے 10 دن کې اندر دا 12000 روپے بیا خلکو ته ملا وشي دا غي وجه دا چې زمونږ چې کم عام خلک ته هغه ډیر زیات متاثر دي اور هغه د دین بغیر گزاره کې دی نشي جو سره دی هغه 500 روپے د ورځې دیاړي کوي نو دا هغه دیاړي بند دا کاروبار بند دی هغه ټیلر چې ولې هغه روزګار نشي کولای نو ظاهر خبر دا ریاست باندې ذمہداری اخلي او موږ ته دا یقین دی چې پرایم منسٹر صاحب دې باندې زیات فوکس ته او ان شاء الله او فوري طور باندې بدا و شي ماته چې څومره معلومات تینو ډیر زر په دې عمل کې دوه ولې ان شاء الله دا 12000 روپے به زر نظر میلاو شي دراتو اتولا صاحب چکم دا ټیم موجوده حالات دي ګورنمنت کم موجوده معاملات دي
او بجټ هم روان دي 2021 خچ کم دی غو تاسو اسمبلی کې پېښ کوی دا خبره کولی آیات کم دا ناروغي دا کرونا وایرس دی د دې ټایم اوسنه دی باندې دا 2021 پور به 2020 دسمبر پور به د ډرګز بکل راځي دا خو دا ټایم پریډ نه دی مانو آیا په ګورنمنت کې دومره سکت شته چې دا کم دا معاملات دا هندل کې کم دا غریب خلک دي دا دغه مدد وکي معاونت وکي تر هغه ټایم پوري جی بالکل تاسو سوال چې دا غډر هم دی اول دا چې زبنګ معیشت کمزور او مسائل او اوس کرونا جده دې هم اند پته نه کی چې دا به 2020 پورې به 21 پورې به 22 پورې به کم وخت پورې بدایي خو زما صرف په یو خبره یقین دی خپل په الله یقین دی بیا په پرایم منسٹر سے باندې پدې یقین دی چې یو کمیټډ شخصیت ته هغه چې کم خبره د پاره اراده وکي الله دا هغه مدد هم کوي او هغه دا یقین دی چمنګ بدا قوم جوړو په هر غبانه هغه د پاره هغه مختلف کوششونه هم کوي او تاسو دا مې نه چې هغه خپل کم حکومتي خلکو مونږ سره کم نږدې خلکو که خود خاص هغه ته بحرانونو کې شامل وو نو هغه خلاف هم دا اشاره ملاو شو چې کاروایانه بکیږي نو چې کله ته دې طرف ته ځې ایماندار سره یو کار کوي نو انسان الله مدد کوي نو زما دا یقین دی چې ان شاء الله حالات به خشي حالات به کنټرول شي بجٹ چې ده ظاهره خبره ده بجٹ کې موږ ته چیلنجز ډیر دي اور د کې دا سرکاري نوکر پېشه خلک دي دوم دا خواهشات دي چې یار زمونږ تر خزانې لګه بڑھاو شي هغه د پاره هم کوشش کې او موږ هم کوشش ته چې مہنگائی را نشي ګرانی را نشي چونکه تاسو ته پته ده دا ایم ایف ریلیټډ بجٹ به اور موږ دا غو په پروګرام چلی ګو بیا موږ دا 100% دا کوشش ته پرایم منسٹر سره دا کوشش ته چې عام سړی د دې نه متاثر نشي حالات د څه پاتې شي چې خدا نه خواسته پاکستان کې افراتفری جوړ نشي مسائل جوړ نشي اور حالات به ترې طرف ته روان شي ډیر مننه تاسو سب ډیر مننه تاسو موږ جوائن کړئ مهرباني دا و تاسو سب چې مینه دې د کراچي څخه تعلق دی او پی ټی څخه دا خبر کولی زری صاحب اوس کنده بدات روان دي بدات کنده ملازمین طبقات دي د مختلف ډپارټمنټ کو بکم کوم زایکس دي ګورنمنت سره نوکری نه کی دا هڅ کما دا تنخواه دا به زیات سي کبه نشي زیات په دې بجټ کې خبره دا ده چې اوورال ک بجټ د وفاق بجټ بجو ګورو او بیا زموږ د صوبې بجټ هم پیښی به د بد مرغه اوسنۍ حکومت تاسو خبر یاست چی زوج د صوبې کم و بیش 200 ارب روپی کم سکیماتو د پی اس ڈی پی هغه ټولې ویستل تاسو ولیدل چې وزیر اعلی برای نام یو احتجاج هم کړی دی خو هغه وفاق ورته وایي تاسو خپل سکیمات نا وخت راوړو موږ بجټ پیښو درېم څلرم ورځ وو تاسو راوړو چې هغه نه پی سی 1 تیار دی نه سروې سوې دا نه کنسپټ پیپر تیار دی پنځه دیش لوی زموږ منسوبې چې دا د جوب څخه تر د کوټ د کوچلاغ څخه د جوب ډبل های وی درای های وی د اغه وېستله او ستاچ دې در اواران لسبیلا لسبیلا دا روډ وېستې ستاچ دې د کوټي کراچي چې مین های وی د ډبل روډ جوړې دی دا د وفاقي پی اس ڈی پی سره دا وېستې دا ساده وفاقی پی اس ڈی پی 15 دیش لوی سکیمات چې شاوخوا 200 ارب روپی د دې دغه جوړه غي وېستې نن دلته په دې صوبه کې چې کم بجټ روان دي تاسو خبره چې دا تیر کال بجټ داغه سمخ کې بجټ 19 شل بجټ اتلس 19 استعمال نو سو اتیا ارب روپی لپس وې د دې اوسنی حکومت سره بیا دا 19 شل بجټ دا اوس روان دي دا ډیر زیاته دا هیلث بجټ خو مکمل د دوی سره لپس وې ډیر سکی ماچ دوی ورکړی وو هغه ګرځا کینسر هسپتال یو نیم ارب روپۍ وو دا یو نیم ارب روپۍ دوی له موږ شي دي نن په یو نیم ارب روپۍ کې یو لک روپۍ هم دوی خرچ نه کړي نه کینسر هسپتال جوړ شو نه د ژرو هسپتال جوړ شو دواړه هسپتالونه چا یوړ مر سره چا غلا کړ د هسپتالونه او بیا زدا پوزیشن سیمه تاسو خبره چې تیر وار وزیر اعلی صاحب خپل الکی تلس ارب روپی سکی مات ورک لس ارب مطلب زر کروڑ روپی مال کی ته محض پارس کروڑ روپی را کړی دی یو لس ویلے وی الکی ته زر کروڑ روپی سکی مات ورک کړی دی دا دی خلک واوري او زما هل کی پی بی یو دیشتا یا نورو ته مشت شپارس کروڑ روپی را کړی اوس پش پارس کروڑ زما پسماندال ک کی زکم دی ولا پینټو کوم
دا اوس بیا دی چې دی زیر صاحب اوس دا ټینس کم دی اوس چې دی اوس بیا دی بیا بجټ وړاندې کی او دا بجټ کې بیا دا پوزیشن چې کمی الکی دی د صوبې هغه نظر انداز کوي زموږ د سبا د وزیر اعلی هاوس مخته مظاهره ده درنه ده موږ چې دی ایم پی اے ګان به سبا په دې کرونا کې به موږ زو درنه به ورکو ایس او پی مطابق سبا موږ درنه ده د وزیر اعلی هاوس مخته د دې بجټ د دې عوام دشمن بجټ خلاف زری صاحب سیدی بارل خو عوام چکن دی بدازن خوب باندې مایوس کیږي ظاهر خبر ده په ګرد نړۍ کې بیا پاکستان کې ناروغي ده دا شاید ډیولپمنٹ کارونه هغه نه نه وسی کم نور عوام بنیادی ضرورت دي هغه عوام د هیر نړۍ کورنمنت دا پرکی بارل کمپنی سبستا غیر ترازم کم دا دا ټیم موجود حالات دي د ملک عوام کم لدی گورنمنت څخه کوم هیل لرلې یعنی دا ټیم دا بجټ روان دي یعنی د غریب عوام کم دا ډیر سخت غربان دی په پاکستان کې نورم غربت زیات سو دغه ناروغي دی وځي ایا څنګه د بنیادی ضرورت دا حکومت په دور فرکی ته دا ګور دا ټیم لکه څنګه چې زیر صاحب خبره وکړه دا ټیم خاص کر کوم د بلوچستان غو ګور تقریبا لګبګ د خبره بالکل ټیک د څلور دیش ډیر میګه چې کم دغه دی هغه د اگر هغه د دیش سیستلې په دې کې د ګور غټ شی دا د نن شپږ ماست مخ کې دا شی اناونس ول چې کراچی چې د کوټي کم روډ دی دا به دبلی جا غنه دی سوی د ډیر اسماعیل خان د کوشلاغ کم روډ دی جو په کوټه رو ته دی خو دې ټینډرا نم کړی دی دا بیا څنګه وتلی مطلب زه دا خبره ته وکم د بلوچستان چې دی په بلوچستان باندې به بالکل دی د شفقت لاس یې دی به محبت لاس یې دی او دی به بلوچستان د خپل ځان سره رواني بلوچستان دا ټیم ک درکبې په لیاز غټه صوبه ده لیکن دا غتره د مدنیات سره ډکه صوبه ده دا غتره په دې کې نو د وسایل دی په دې کې نور د شي قدرتۍ د غدي چې بلوچستان ته د ترقی ورکی لیاز دا ډایرکټلی د پاکستان ترقی ده نو بلوچستان ته دی بالکل په دا نظر په دا سوچ په دا فکر د دې نو ته ګوري چې لیاز بلوچستان پسماندی نو پاکستان چې دی هغه مش ترقی ګوره دا دواړه په کار دادی چې دا دواړه سات سات سره روان کی زه دا وایم دویمه خبره دا چې توري ریلیف ورکی دی ماته ته خبره وکړه مال دا ټیم چې د ریلیف آثار دی هغه مشته نه مال میږي د ریلیف آثار دا ټیم ستا بزنس چې دی هغه تقریبا الموس زیرو دی دا ټیم ستا انډستریل سېکټر تقریبا بند دی دا ټیم ستا امپورټ ایکسپورټ تقریبا بند دی دا ټیم ستا کلچر تقریبا بند دی یو ډیر ضروری نه چې په هغه باندې خبره نه وسوله دا ملخان چې راغلی دی دا ملخان چې دغه ته د کلچر ته چې څونه تاوان ورسوي خاص کر چې پاکستان چې دا یو کلچر سٹیټ دی اویا پرسنټ خلک چې دلته په اګریکلچر باندې ډیپندنت دي د دې کم تاوان موږ کوم پروګرام کړی ځکه دا ټاپک دی دغه زه تمام ځم کې دي زه خاله اخر سوال ټایم نسته نیوز ټایم دی سری صاحب پټرول نسته په ګرد ملک کناډا ارزارم دی باور چې کني پټرول نسته دا دا بالا روان دی مې غي زیات روان دا یو حکومت ناکامي وي چې نن په دا دا ریټ اف د ګورنمنت چې دی چې پمپ ته چې دی نن په سلاو موټر سایکلانو موټران ولاړ دي دا نسته دویمه خبره دادا چې زه دا خبره کوم چې نن په کوټه شار کې نن تاولې د کوټه شار اسمان د ملخان څخه ډک دی حکومت څه کړی دی یو سپری مشين نسته سامان را لې چیرې ولاړې غایب شو د چاینا سامان زیر صاحب اکانتری صاحب نیوز ټایم دی نیوز وخت دی ستاسو دوه ډیر مننه لکه څنګه چې تاسو وارد نن یو خدای څکم ناروغي ده په ګرد نړۍ کې پاکستان کې پاکستان کې دا ټیم دا ډیر زیات سو یو لکه تزر ته څکم مریضان دي دا ور سره 2000 یو سل دوه اویا دا ټیم زمړ دي دا ناروغي زه خپکار چې موږ احتیاط وکړو هر پروګرام کې موږ په دې ناروغي باندې پروګرامونو کو احتیاط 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 ډیر ضروری دي څکم حکومت پاکستان موجوده ګورنمنت څکم سوفیز جھلکړی دې موږ د ولست عوام لپاره په کار چې په باندې موږ عمل وکړو دا ناروغي به بیا څکم د دابا کم سي ذاتی جی بنا دا غرنګ نورم ناروغي راغل کې څکم ټایفاید دي د ناس بیماری دي په دې باندې احتیاط کوی ټریټمنټ صحیح کوی چې دا غم راځنه ظاهر خبر ده دا خطرناک بیماری دي دا غرنګ څکم دا بجټ روان دي خدای دې وکړي عوام لپاره بهتري په دې کې تکشي او نور څکم معاملات په پاکستان کې بلوچستان کې د چاغم ټکسي ملمنو سره پروډکشن ټیم سره اجازه خدای په امان